السلام علیکم لیدونکو، په دغه ویډیو کې به موږ فزیکس او هغه سکوپ په ډیټیل سره یایو. مخکې خلکو به چې ساینس سټډي کولو هغه ته به نیچرل فلسفي نه ویلی شو. نیچرل فلسفي موضوع دوو برانچز کې تقسیم شوه: بایو ساینس هغه کې لیوینګ ارګینزم سټډي کول، فزیکل ساینس هغه کې موږ فزیکل فینامنا سټډي کولی. فزیکل ساینس مزید موږ سره جیولوجي، کیمستري او فزیکس ته ډیوایډ شو. فزیکس ډیفینیشن موږ دا رقم کوای شو: the branch of physical science in which we study of matter, energy and their mutual relationship is called physics. فزیکس مو سره فزیکل ساینس یو برانچ دی چې هغه کې موږ میټر، انرژي او هغوی په منځ کې څه تعلق دی دا سټډي کوو. میټر چې دی anything which occupies some space and have mass is called matter. هر هغه یو شی چې څه ځای نیسي او وزن لري هغه ته موږ میټر یایو. هر هغه شی چې هغه موږ په سترګو کسو هغه موږ سره میټر اګزامپل دی، او هغه شیان چې هغه موږ په سترګو نه کسو نو هغوی کې هم موږ سره میټر شته دي. د دې وجې نه میټر دپاره دوه شرطونه ضروري دی: یو دا چې هغه به څه ځای نیسي او وزن به لري، هغه موږ سره میټر دی. انرژي The ability of a body to do work is called energy. د کار کوونې والا صلاحیت ته انرژي وایي. انرژي نه موږ سره پیدا کیږي او نه ختمیږي. دا یوه پام نه بل پام ته ترانسفر کیدای شي. میوچل ریلیشنشپ میټر انرژي ته کنورټ کیږي، انرژي میټر ته کنورټ کیږي. میټر انرژي ته څنګه کنورټ کیږي؟ د اگزامپل دا رقم دی چې موږ یو ووډر واخلو، یو لرګار واخلو، هغه وسیځو، هغه نه موږ سره ایرا ایشز او لایټ انرژي، هیټ انرژي موږ ته راوکړي. انرژي به موږ میټر ته څنګه کنورټ کوو؟ دا به موږ مخکې کلاسو کې ډیټیل سره یایو، هغه ته موږ ټارک پروډکشن نه یایو. او اینسټاین یو فیمس اکویشن دی چې هغه موږ سره فزیکس ډسکرایب کوي: E is equal to mc square. E انرژي، m mass، c speed of light. فزیکس ته فنډامنټل آف ساینس نه هم ویلی شي، ځکه چې څومره هم نیچرل ساینسز دي، بایولوژي شوه، کیمستري شوه، اسټرونومي شوه، جیولوژي شوه، دغو دپاره موږ سره فزیکس ضروري دی. ویلی چې دغو کې موږ سره فزیکس لاز او نور فزیکس چې کېږي استعمالیږي. فزیکس امپورټنس دپاره دا جمله کافي دی چې فزیکس is the king of science and mathematics is the queen of science. فزیکس او ټکنالوژي خپلو منځو کې ډېر ریلیټډ دي، بیا هم دوی په منځ کې ډېر زیات فرق دی. فزیکس موږ سره کوم نالج موږ جمع کړو هغه ته فزیکس یایي. کله دا نالج موږ پریکټیکل پرپز دپاره استعمال کړو هغه ته ټکنالوژي یایي. ته هره یوه ټکنالوژي سر ته چې وکسې نو هغه سر ته به یوه فزیکل فینامنا، یوه فزیکل لاز به خامخا موجوده وي. موږ سره فزیکس په ایډوانسمنټ کې، امپروومنټ کې د وجې نه موږ سره ډېرې ټکنالوژیز راغلی دي، لکه لایزر شوه، ټي وي شو، ریډیو شو، کمپیوټر شو، انټرنیټ شو، ډي این اے شوه، ټیلی کمیونیکیشن شو، ټرانسپورټ شو وغیره. دنیا ټکنالوژیز هغه فزیکس امپروومنټ د وجې نه چې شوي دي پیدا شوي دي. فزیکس موږ سره اکسپریمنټل ساینس دی، دا به موږ اکسپریمنټ نه ثابتوو، بغیر تیوري دا نه اکسپټ کیږي. دغه دپاره ضروري دی چې تیوري سره سره ته اکسپریمنټلی پروف کړي. او دا موږ سره ایګزیکټ ساینس دی، دا کوانټیټي سره ډیل کوي، کوالټي سره فزیکس کار نشته. او فزیکس موږ سره فزیکل کوانټیټي سره ډیل کوي. تکې موږ فزیکس کې موږ فزیکل کوانټیټیز یایو. فزیکل کوانټیټیز هغه دي چې هغه میر کیږي.
امید لرم چې دا ویډیو ستاسو خوښه شوي وي او دا رقم نورو ویډیوګانو دپاره زما یوټیوب چینل فیکټس آف ډیلی لایف ضرور سبسکرایب کړئ.